سلامونه دوستانو د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلئ. د طالبانو حکومت په نړیوالو غونډو په ځانګړي ډول د ملګرو ملتونو په غونډه کې ګډون نسي کولی، ځکه چې په نړیوالې ټولنې تر اوسه دوی په رسمي ډول د افغانستان د حکومت په توګه نه دي پیژندلي. د ملګرو ملتونو په چاپیریال غونډو لکه د اقلیمي بدلون کنفرانس د ګډون لپاره د حکومت رسمي پیژندل مهم دي، او له همدې امله طالبان په دې غونډه کې په رسمي توګه استازیتوب نه لري. سره له دې چې طالبان په افغانستان کې د چاپیریال ساتنې په اړه ځینې محلي اقدامات یادوي، خو د نړیوالو معیارونو په بنسټ داسې پراخ پلانونه یا د اقلیمي بدلون سره د مبارزې ځانګړي تدابیر نه لري. د طالبانو د حکومت رسمي پیژندل یو پیچلی او له سیاسي شرایطو، نړیوالو غوښتنو او داخلي پالیسیو پورې تړلی بهیر دی، او تر اوسه پورې د هغوی په رسمیت پیژندلو لپاره څرګنده مهال ویش نشته. د نړۍ ګڼ شمېر هیوادونه او نړیوال سازمانونه لکه ملګري ملتونه د طالبانو په حکومت ځانګړي شرایط ایښي دي، چې په هغو کې د ټولو افغانانو د حقونو درناوی، د نجونو او ښځو د زده کړو او کار حق ته درناوی، او د یو همشموله حکومت جوړول شامل دي. تر اوسه پورې هیڅ هیواد د طالبانو حکومت په رسمي ډول نه دی پیژندلی، او نړیوالې ټولنې په عمومي توګه ترې غوښتنه کړې ده چې د بشري حقونو او نړیوالو اصولو په رعایت کې جدي ګامونه واخلي. د دې غوښتنو په پوره کولو کې د طالبانو ناکامي د دې لامل شوې ده چې هغوی په رسمیت ونه پیژندل شي، او دا حالت تر هغه وخته د دوام احتمال لري تر څو چې نړیوالې غوښتنې پوره نه کړي. دا و د ملګرو ملتونو په غونډه کې د طالبانو د ګډون په اړه معلومات.